ډېر غټي او نه ډېر وړوکي او ښه صحیح طریقې سره هغه صفا کړو دننه ته هم ټول دا رس بالکل صفا او د پاسه نه به صفا کړو نن زموږ چې کوم ریسیپي بسم الله الرحمن الرحیم دینه بعد موږ چې کوم چکن کې کټو لګي سینه کې به کټو لګي دي پتون کې او دې سایډونو کې داسې کټونه به ولګي دي سیټ ته او دې سیټ ته ناب کې کټ لګولې هم دي او داشان کانټي مانته لګدا سیدا سکه چې دا مثال بیا سیدا نه ته کوم شي چې دا سینا چې کوم مطلب چې دا صحیح طریقې سره پخ شي ټولو نه اول ودی باندې سرکه واچيږي داسې به کې ښه دي دینه پس دی لدی په لارې منګه مساله تیار کړل د دې مساله چې کومه ده هغه کې چاټ مساله دا وته موږ سرکه واچولو चाट मसाला और मिर्च और मिर्च के چاټ مساله کې خپل مالګي انودي کې ځکه موږ مالګه وانه چوله ځکه چې چاټ مساله چې کومه ده نو کې خپل مالګه پوری او دې کې چاټ مساله ګډیر لګي ګوري تاسو خپل اندازې ته کدي کې مساله کمې کې نور ولا جوړو کې خدا به چکن بخدا سي کوي چې مساله خسي طریقې سره واخلي دا